ده جاي. السلام عليكم جايز. نمدي وكنا يا اخويا جرم معقول لك البايزين راجل البايزين في بازار طرف راوي وحاطين الكراجي او بيتا وبيتا بار راجل انت مسروقين او تاسد بنام كما تداريش يا غبا دخاي تنمو بسي كده او بيتا سنجي او بيتا سر بنام كده بروجاكي سوكينيرت سنجي دا دا مقلي وخبا سنجي او دا مقلي سيكرا ملاوز دمشا بسيلا فګایز دا زمونږ آرډر دا چاولی او دا دالماش ته دکې ما دا هوټل له سره او دا زمونږ سره شپی خان دی او اوس پدای انجوای کو صحیح ده مو زه خو راکنه ګایز دا چې اوس راوړو چې چی کنه دا سړی دما کی دا خوراک باندې راکې وکړه او فول له پیسې نه تاو شو دا ماستو دا مونږ چوبي دا وخړه مړه دی اوس مونږ روپې ورکو دا وخړه دونه خواږی دی وخړه نو زه راځم نو زه نيسته وخړه ما ته بس ګای تاسو لای کوار کی سیدا شفی امرتي ولي وای سقي صدا بازار ورزو ته بلنګ نه نه بلنګ ورزو خاګایز منګه روټه دا وخړه بیلی ډیر تیزو خورا کوم ډیر سپیشل خو بیلی ډیر تیزو روټه یو وخړه او اوس روان یو د کور سایت ته او زه ته خو راوړم د ماحول سول نه کوم انشاء الله بر جانو سایت ته او زمون سایت ډیر کرم ماحول دې دوټونو هغه برته خایو سیدا ز من اوس جانو ته راو رسیدو او د جانو دا نظر ته سوچ کی دا ګرمه نظر د جانو او ډیر پورې ماحول دې دا دې خو به دې زنانه زاتو مال ګول نیو کانور دا تاسو چې ګول شي د ډیره ګاڼه دا دا ټیکسونه خلکو له ګول دې پوسټرې او یو بګی ډیر حد کړل دې نه مخې شي دې دې ته وی جنون او بس د هر پارټي دې یو بل سره د ټول اخی دې موټر سایکل باندې باندې لګتا دي دا نو دا غارني وای ته به چې ګور ټرک را خوشاله ورور لار ورته نه او دا پکې آرمیم دا ګای